بسم الله الرحمن الرحيم. باب غلظ تحريم الغلول وأنه لا يدخل الجنة إلا المؤمنون. په دې باب کې هم د ایمان خلاف یو کار ښیي. هغې کار ته مونږ دوکه هم ویلی شو او دا هم ویلی شو چې کله د مسلمانانو یو مشترک څیز دی او یو سړی د هغې غلط استعمال کوي، بېجا استعمال کوي یا د هغې نه غلا کوي، دا ګناه دی. غلظ سختوالی ته وایي، تحریم حرام والی ته وایي. غلول د غنیمت په مال کې دوکه ورکول، د هغې نه غلا ورکول. سختوالی د حرام والی د غلول. وانه لا يدخل الجنة الا المؤمنون، او جنت ته صرف مؤمنان ور داخلي. دا یو لوی واقعه ده صحیح بخاری کې. د هغې نه دی د خپل مقصد چې کوم ځای پورې حل کېږي نه حصه یې راغوستې ده. د سیدنا ابو هریره رضی الله تعالی عنہ حدیث فرمایي افتتحنا خیبر. خیبر اصل کې هغه علاقې ته وایي چې هلته کې ډېرې قلعې، قلعه چې ورته وایي خلک. یو علاقه د هغې کې ته خیبر وایي، مدینه منوره کې ایک ډېرې زیاتې قلعهګانې دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغې باندې حمله کړې ده، هغه یې فتح کړې ده صحابه کرامو سره. قرآن مجید کې د هغې تذکره شته دی. کله چې د خیبر قلعه موږ فتح کړه، ولم نغنم ذهبا ولا فضه، ولم نغنم او موږ غنیمت حاصل نه کړ د سرو او سپینو. یعنې خیبر کې د سرو او د سپینو زرو غنیمت په لاس ورنه راغی. ځکه د یهودیانو علاقه وه، هغه ډېر هوښیار وو، هغه یې ډېر پټ کېښودل، بلکې سه بار ملکونو ته هم لېږلي وو. انما غنمنا البقره والابل والمتاع والحوائط. موږ ته غنیمت کې ملو شو څاروي، بقر، غوا، میښې، ابل، اوښان. متاع د کور سامان ته وایي. الحوائط د حایط جمع ده، باغ ته وایي. دا څیزونه موږ ته ملو شو. راتلو مونږه ثم انصرفنا مع رسول الله صلی الله علیه وسلم الى وادي القرى. وادي القرى یو ځای دی، هغې ته ورسېدو. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرتیا کې وادي القرى ته ورسېدو. ومعه عبد یقال له مدعم. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره یو مری دی، هغه ته مدعم وایي، دی نوم دی. اهداه له احد بني الضباب. بنو ضباب کې چې هغه له ورکړو، یعنې مزدور یې ورکړی او تحفه وه. فبینهما هو یحط رحل رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو کله چې هغه د رسول الله صلی الله علیه وسلم د اوښ نه کیجاوه کوزوله، هغې وخت کې اذ جاءه سهم عائر. عائر هغه چاته وایي چې هغه غشی یا هغه ګزار یا هغه ګټه چې د هغې ویشتونکي معلوم نه وي. اذ جاءه سهم عائر، هغه ته یو غشی ولګېدو، لیکن پته یې نه لګېده چې د کومې غاړه راغی، چا راوویشت. حتی اصاب ذلک العبد، تر دې پورې چې هغې مرۍ ته ولګېد، هغه شی هغه ته ولګېد، مړ شو. فقال الناس هنیئا له الشهاده. د خلقو چغې کړې چې شهادت ته مبارک شه، دا خو شهید شه د الله په لار کې. شهادت ډېره لویه مرتبه ده. قرآن فرمایلی دی لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات بل احیاء. کم کسان چې د الله په لار کې قتل کړي شوي دي،
هغه د عام مړو غوندې مه ګڼئ بلکې هغوی خوشحاله دي تر و تازه دي. د شهید د حیات دا مطلب دی بل احیاء. امام راغب او نور مفسرین د دې معنی کوي هم متلذذون، شهیدان ژوندي دي لیکن د هغې نه خلکو دا مطلب اخیستی چې څنګه مونږ ژوندي یو داسې هغوی ژوندي دي. بیا په قرآن الزام لګوي چې قرآن فرمایي چې مړ به ورته نه وایه. ته قرآن چا نه ووایه نو بیا به خبرې کوو که نه. ته ځان لګیا دی ځان ترجمې کوي چې مړ نه دی نو د شهید ښځې سره نکاح ولیږي د هغه د مرګ نه وروستو چې عدت تیر شي د شهید ښځې سره نکاح کېږي که نه کېږي، د هغه مال تقسیمېږي که نه تقسیمېږي، ښځه یې کونډه کېږي که نه کونډه کېږي. همیش دپاره د خلکو طریقه دا ده چې د غلط ځای نه بېجا یو خبره وکړي، ځان له یو ذهن جوړ کړی دی د هغې مطابق به معنی کوي. غزوه احد کې صحابه کرام شهیدان شو. غزوه بدر کې کفارو دا وویل چې داسې روړه لړل کلی هم پرېښود او دلته کې مړه شو. رسول الله صلی الله علیه وسلم سره صحابه کرامو سره فکر چې دا به ریښایي چې مهاجرین دی مړه شو. دغه وخت کې د آیت کریمه نازل شو چې دا داسې خلک نه دی. سیدنا جابر ولیدو بن عبدالله دواړه صحابه دي رضی الله عنهما کئیب و خفا احد کې شهید شوی دی. او تپوس ترې کوي جابر ولې خفه یې؟ هغه وی خفه په دې باندې ما چې پلار مې مړ شوی دی، نه پوهېږم چې کوم ځای وایي جنت کې وایي که جهنم کې وایي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل ان الله یا اباکا، الله ستا پلار ژوندی کو فکلمه کفاحا، هغه سره یې مخامخ خبرې وکړې. دا جدا ژوند دی، دې ته د برزخ ژوند وایي، اعلی ژوند دی. دا نه چې وجود یې ژوندی دی، وجود خو مړ دی. بل حدیث کې راځي چې الله رب العزت د احد د شهیدانو روحونه د شنو مرغو ججورو کې واچولو. هغه مرغۍ ټول ورځ په جنت کې ګرځي او چې ماسخوتن شي شپه شي نو د الله د عرش د لاندې د هغې ځایونه دي هلته کې آرام له راځي. دې ته حیات الشهدا وایي. د ځان یې قیسې جوړې کړي دي، اوس په دې عقیدې جوړې. د شهیدانو ژوند دغه دی. الله د شنې مرغۍ ججوره کې د شهیدانو روح اچولی دی، دا جدا حیات دی. قبر کې مړی به یا ژوندي یا به نه یا به دی سوځېدلي یا به درندګانو خوړلي، لیکن روح د هغه تر و تازه دی، خوشحاله دی. بیا حدیث کې راځي چې الله رب العزت هغې شهیدانو سره یو خبره وکړه، ورته یې ویل څه چې غواړئ ما نه وغواړئ چې درکړم. هغې ویل ربه موږ څه وغواړو؟ هغه نعمتونه چې هغه مونږ چېرته دنیا کې د هغې سوچ هم نه و کړی تا مونږ له هغه راکړي دي، مونږ څه وغواړو؟ 3 ځله هغې ته دا اطلاع وشوه، خبر شو چې کله هغې پوه شو چې الله مونږ هسې نه پرېږدي، خامخا راته وایي چې څه سوال وکړئ. نو دې سوال وکړه چې الله زمونږ روحونه زمونږ جسو ته واپس ولېږه. دا صحیح مسلم صحیح بخاري حدیث دی چې ته وایې ژوندی دی او دلته په قبر کې هم دقه شانته دی، د دې حدیث سره به څه کوې؟ ان تعید ارواحنا الی اجسادنا، حیات شته دی لیکن د هغې په کیفیت انسان نه پوهېږي. قبر کې ژوند شته دی، برزخ کې ژوند شته دی، څنګه دی په هغې الله پوهېږي. ځان عقاید نه جوړوي خلک. ته زمونږ روحونه زمونږ جسو ته واپس کا او هغه ځای نه بیا دنیا ته ولېږه چې مونږ ستا په لار کې بیا جهاد وکړو او بیا قتل شو. و چې راشو نو ترا سره بیا دغه چل وکړه. نو دا خبره هغې ولې کوي؟ رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي په دې وجه کوي چې هغې د شهادت مرتبه ولیدله. الله ورته وفرمایل قد سبق مني انکم الیها لا ترجعون یا ترجعون. ما د مخکې دا فیصله لیکلې ده چې څوک مړ شوي نه هغه بیا دنیا ته نه ځي واپس، نه د هغه روح جسې ته ځي.
البتہ ستاسو خبر بزاغی تو رسوم. تو دا آیت نازل کو چلا تقولوا لمن یقتل فی سبیل اللہ اموات والحیان. خدا صحیح حدیث تے خلق دا پریخے دے کسے وگئی خلق العقیدہ بربادی چپلان کی جائے کہ شہید دا قبر نہ رو تو دا چلے ہوگا دا چلے ہوگا. شہید نہ روزی دا اللہ بندہ دا با اللہ بل سو کرامت ورکلی بل سو دلیل بے خولی بل سو خپل نخ بے خولی. شہید خلال سوک دی دنیا لڑ لڑ روڑا نہیں تلی شہدا بلکہ اغیل اللہ یو خاص جند ورکی. مداخلو مرتبہ دا ذکر خلق ورطوئی چہنی اللہ الشہادہ تدرہ پارا دے شہادت چکم دے ہنی خوشحالے دوئی مبارک تیا دوئی تہنئہ مبارک تیا ویل. فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل بلا نا دا سڑے شہید نہ دے جنتی دے. والذی نفسی بیدہی زما دے پاغ ذات قسمی چھ زما نفس داغ پلاس کرے داغ پہ اختیار کرے. ان الشملۃ التی اصابہا یوم خیبر آغا صادر کم چی دتا ملو شیدے دا خیبر پرز من المغانم دا غنیمتنا مشترک غنیمت نہ دے اور صادر اچت کرے. لم تصبها المقاسم پدا سے حال کے چلاغے تقسیم نہ دے شویخ یعنی غنیمت کے چکم شے ملوشی آدھے ٹول فوج بھی امیر سردار چکم دے اگر بیا فوج کے تقسیم ہی تو تقسیم نمخ کی جتکم صادر اچت کرے نمال غنیمتنا لتشتعل علیہ نارا ابا پدبانے وور بلی. مشترک مال تا زمانگ دے عمل کے دیکھم پکڑ دکڑ او دا عجیبہ اودم شروع دے گا. ہر سیاسی سڑے چکم دے اگا دا ہر یوزے اختیار مند شوئے دے اور چکم سڑے برزی ناغا دا آغا پمخ کے دا قوم خزانہ اس چینہ دے اکا سمر چی دی خلق سمر چی دی ٹول لا حرکتو نہ دے. قومی خزانہ دا آغی پلاس کی چکم دے کتے شے لگی نو لگی کارکنائیں دا آغی نسی واغلا گری دا علاقو بدماشان دا نیر اور دارنگے نور سرکاری املاک اگی دا سو نقصان ور گئی. سرکاری خخت پٹی خلق سرکاری کو نیٹولے پریک لے ستاسا خیال لے دا مسلمانان دی اور اللہ رب العزت چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا مرگرتیا کے کم سڑی جہاد کر دے اور آگئی اور صادر قدرے پٹ کر دے ناغت توی دے جہنمی دے. دا حاجان صاحبان بس گئی چی شل حجنو اکلی دی اور پینزی شکلی دی کٹول مرے حجنو کے تیر کر دے لیکن پردے و سر یو تسمم دا گنا دا کار خراب دے. مشترک چیز تا چرتا کرلو مخ گئے یو شے مشترک دے دا آگے صحیح تقسیم ہو گئے. قومی چیز دے آگا خو بالکل دا اور قطرہ دا دا اور ٹکڑا دا خوال اور نشیخ کمو کسانو سرا دا جماعت یا دا مدرسے فنڈ بھی اور زیاد خیال ساتھی مشترک فنڈ چا سرا دیر غلاگر خلق دے ٹول عمر چندی کی لیکن آؤٹ پٹ نخ کاری بار جماعت کے کار نہیں کی بجلے بل سوکنے جمع گئی تاسی شیدہ پیسے چلتے لڑیش دا اصل کے بددیانتیں گئی خلق لیکن اور سے نشتہ رہے ٹولے بددیانتیں رہے دا دے وڑے سطح نواخ لکھنا برے سطح پورے صدر پورے وزیر اعظم پورے دا اے ٹو زیڈ دا قوم غل ہے. یہ مرگری بات ہے وہ تصویر را لے گلو پہ گئے وہ گجر دے ناغا پایو کے وہ باچی لان دے ورطی لکری چی یا اللہ یہ دا سے مشر مونگ لرا کے چاہ کرپشن نہ کئی یعنی ہر سڑے پایو کے وہ باچی دا تا گناہ نخ کاری او ځان باندې غواړي د ابوبکر صدیق غوندې خلیفہ په موږ باندې د ابوبکر صدیق غوندې خلیفہ نشي راتلی ګپې مه لګوئ خپل عمل سم کوي چې کار سم شي. بنیاد دې ځای نه روان دی د چا په لاس کې چې څه اختیار راځي هغه پردي مال ته وګناست چې دا به څنګه وام. دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم الفاظ دي او قسمیه وایي چې زما د پاغه ذات قسمی
چې زما روح د هغه په اختیار کې دی. کم صادر چې د تقسیم نه مخکې بې اجازت اخیستی دی هغه به دی جهنم ته رسوي. په دې لاندې خپله معامله سمه کوي. کم خلک مشترک کاروبار کوي، شریک کاروبار کوي، هغې د یو بل نه غلا نه کوي که نه. ولې غلا کوي دی بل؟ د نوم مسلماني پرېږدی، د عمل مسلمانان شي. مونځ روژې ته ټول خلک تکړی دا کوي، خو چې کله د پیسې خبر راشي نو بیا د انسان د ایمان پته لګي چې دغه څومره ایمان ده. ستا که خیالي قرآن مجید خیر خیرات ته صدقه وایي. صدقه ورته ولې وایي؟ په هغې باندې هغه د خپل ایمان تصدیق کوي. مالی معاملات دا د ټولو خلکو برباد دي. دا سم کې ځان له معاملات د دې نه هېڅ نه جوړېږي. که تا د یو سړي 1 लाख روپۍ وخوړی او که 1,000 دې وخوړی او که 10 دې وخوړی هېڅ فایده نشته دی. ما سوا ته بیانه خو دا سختې جملې وکړې. وفرمایلې رسول الله صلی الله علیه وسلم چې لتشتعل علیه نارا، دا یو څادر به په دوانې اور بلی. نو چا چې د ګلیاړۍ د سړک ټولې ونې وړي کور ته د هغه وسالي. او دا خو پردی حق دی که انساني حق دی. ترکې مې چې هر سړي دا نه وي وخلی د کار خو به ډېر خرابي. دا زموږ ټول خلک دا حرکتونه کوي. چا چې کوم ځای وس رسي هلته روانې کوي. فقال هذا شيء فجاء رجل حين سمع ذلك من النبي صلی الله علیه وسلم. یو کس بل راغی چې هغه کله د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا خبره واورېده چې دا شال دا صادر دا به د ده دپاره د اور باعث دی. یو بل راغی بشراکن او بشراکین. شراک تسمیې ته وایي. خاص کر هغه تسمیې کم چې ګوډیک پورې تړلي چړیو چې ورته موږ وایو شراک النعل. کله شراک د کیړی دی پیزوان چې ګمي هغه هوایي چپل چې ورته وایي. نه که یو مزې داسې راغلي بل داسې راغلي هغې ته هم شراک وایي. حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي دومره تاسو ته د خپلې کیړی دا شراک نږدې نه دی څومره نږدې چې تاسو ته مرګ دی. یعنې هر انسان ته مرګ دومره نږدې دی چې دومره ورته د کیړی دا چړیو نږدې نه دی. هغې ته به ته کوزېږې او ګوتې به ورړې ورلګ دومره ساعت کې به ستا نه ساه وتي. مرګ دومره نږدې دی. شراک دغه څیز ته وایي بنیادي طور تسمه. یو سړی هغه راغی بشراکین او بشراکین دی کې دا وضاحت نشته اوس چې دا تسمې د څه شي وي. د بوټ تسمې وي که نه د سرو زرو څه تسمې وي چا به پې شوشا کوله غوږ کې به یې اچوله یا پوزه کې به یې اچوله پته نه لګي. خو هغه یو 2 شراکه دي هغه سره هغه یې معمولي ګڼلي دي. هغه راوړل. فقال هذا شيء كنت اصبته. نو ویې ویل دا مې یو څیز دی ما ته میلو شوی ما د غنیمت نه خوا کړی و. ما چې زما وشي معمولي څیز دی تسمه را معمولي څیز دی به زما شو. فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل که ته اغستی وې که نه نو شراکن او شراکان من نار دا به د اور تسمې وې. دا حدیثونه چې یو سړی ووایي او هغې کې ایمان موجود وي نو زما یقین دا دی چې دی وجه ته پر دې څه زړه ښه نه کېږي. شپول راښکل دا وړې وړې خبرې دي. دا مونږ چې د یو بل نه پیسې اوسو بیا نه ورکوو د دې خلکو به څه حال وي. یا کم خلک سرکاري املاکو ته نقصان ورکوي. هر سیاسي جماعت دا کار کوي. هر سیاسي جماعت که دیني دی او که غیر دیني دی چې کله یې څه مطالبه نه پوره کېږي نه به سرکاري املاکو ته نقصان ورکوي. سکول به خرابوي، شیشې به ماتوي، عوامي نقصان به کوي، سړک به بندوي. مهذب اقوام دا چلون نه کوي. تهذیب یافته قومونه دا کار نه کوي. دا د بېدینه خلکو کار دی. مونږ د عمل کې ولي دا سیاستدانان که هغه دیني رنګ کې سړی دی او که بېدین رنګ کې سړی دی ټول دغه حرکتونه کوي. روډ بندول حرام دي، دا ناجایز دي. د خپل سیاست چمکاولو دپاره دا څیزونه مه کوئ. په بهر ملکونو کې طریقه دا ده سیاست چې
جمهوریت د بار نه راغلی دا اسلام کې نشته او چې کله د بار نه راغلی نو پکار دی چې جمهوریت سره هغې څه کوي چې ته م هغه وکړې هغې جلوس جلسې او دارنګې دا قسمه څیزونه دا بار نه کوي سړکونو کې خلکو له تکلیف نه ورکوي حکومت د دې لپاره میدانونه جوړ کړي اعلان وشي چې فلانکي ځای کې مونږ احتجاج کوو هغه میدان کې جمع شي هلته احتجاج وکړي دا سره خرو کار دی دا انسانانو کار دی دا چې کوم سیاسیان کوي دې جلسه ده او دغه دی جلسه ده او دا چل دی او هغه چل دی ټول سړک بند دی دا قومونه ترقي نه کوي دا به همیش دپاره ښکته راځي څومره خلک مړه شي په دې جلسو او جلوسونو کې چا له دیني رنګ ورکړی میلاد النبي مناوئ څوک د محرم د میاشتې مناوئ بس لارې بندې دي مهذب اقوام هغې لارې بندوي نه لارې کلاوئ د احتجاج دپاره نورې بې شمېره طریقې دي نو بهرکیف د حدیث کې موږ ته دا علم راغی دا پوهه راله چې د مسلمانانو مشترکه یو څیز دی تر کومې چې هغه تا ته حکومت نه وي درکړی نو تر هغې پورې تاله د هغې استعمال جایز نه دی او چا چې کړي نو د هغې طریقه ادا ده چې واپس کړي زموږ لوی لوی علما دي مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله تعالی علیه دې معاملاتو کې هغه ډېر محتاط و پخوا د ډاک ټکټ په لګېدو مشرانو ته پته وي لفافه به راتله نو پای لفافه به د ډاک ټکټ ایښی و چې کله به آخري ډاکخانې ته هغه لړ نو آخري ډاکخانې کې په هغې ټکټ باندې مهر و دا د دې لپاره چې دا مهر استعمال شو دا ټکټ استعمال شوی دی د 10 پیسو دی د 20 پیسو دی اوس به دی دوباره نه خرڅېږي دا ردي شو مونږ لیدلي دي ډېرو ښو خلکو کارونه چې کله به راغی هغه لا ډاک اخر کې نو هغه به هغه مهر نه و په هغې هغه نه به هغه ټکټ لرې کړو جمع به یې کړل نو چې زه به لاړم او ته به لاړې چې 10 روپو ټکټونه پکار دي نو هغه مستعمل چې په یې به هغه مهر نه ووالی هغه به یې ماله راکړل هغه 10 روپۍ به هغه جیب کې واچول دا کرپشن دی که نه دی دا غلا ده که نه ده دا سړی حاجي نه که دی پاجي م ورسره شي که هېڅ پکار نه راځي دا خلکو ته جایز یو کار ښکاري لفافه به راله په لفافې باندې به مهر نه و پای باندې به کاغذ ولګو مال او تاله به یې درکړي دا واخله د 20 روپو او د 10 روپۍ راکړه دا قسم حرکتونه به یې کول مولانا اشرف علي ته چا ووایي چې ما داسې ډېر کارونه کړي دي هغه یې اندازه ولګوه چې څومره پیسې دي هغه حساب وکړو چې دومره 1000 روپۍ دي دا به څنګه واپس کوم هغې واپس کول د دې مشکل کار دی څنګه به واپس کوي خو دغې 1000 روپو ټکټونه واخله حکومت خزانې ته خو ورسېدل که نه او دا ټکټونه وشلوه ضایع که په دې طریقه به ستا پیسې حکومت ته ورسي او ستا غلا به معاف شي دا په توبه نه معاف کېږي د پیسو معامله په توبه نه معاف کېږي تر کومې چې هغه انسان تا ته نه معاف کړی د دې جنجټ نه روځې ډېر ښه خلک به تا ته ښکاري لیکن پیسې یې ته اړه نه شي ټینګولی نو دې حدیث کې زور نه دغه ده او دې کې 2 خبرې موږ ته وکړلې 2 کسانو یعنې یو غلطي کړې وه چې پوه شه نو هغه فوري اشیره وه چې دا واخله دا خو زما هم شراک مې پټ کړی دی تسمه مې پټه کړې ده او بل ته انیخ په نیغه جهنمي وویل اقول قولي هذا استغفر الله